من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. سورة بقرہ اول سپارہ یوشتم دویشتم آیات. سورة بقرے اول آیاتونو کی دکرا مومنانو حال او صفات اللہ پاک بیان کری. ورپسے پا دو آیاتونو کی د سوچا کافرانو حال اللہ پاک بیان کر. بیا پا دیارلس آیاتونو کی د منافقانو حال بیان شو. دین پس آیاتونو کے عام خطاب اللہ پاک کئی. دا ہدایت قبل ولو او نہ قبل ولو پا معیار باندے دا انسانانو درے ڈلے جوڑی شوی دی. یو کرا مومنان، دویم کرا کافران، او دریم منافقان. نو دریو واڑو کا خطاب کی گی پدے آیات کی. اللہ پاک دے آیاتونو کی دا توتیہ او تمہید په شکل کی خطاب کی. اول دا مخلصینو مومنانو، دویم دا خالص کافرانو، او دریم دا منافقانو. او دے دریوانو ڈلو تا خطاب کیگی دے دا پارا چی دا اللہ عبادت کوئے، دا پیغمبر علیہ السلام طاعت تابعداری کوئے. دا دعوت ورکی شو. دا دے رکو پا دے دو آیاتونو کی دا اللہ دا وحدانیت او دا اغا دا عبادت اختیارولو دعوا
عقلی دلائل سرا ثابتول شي. بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت اثبات ته اور پیغمبر علیہ السلام د رسالت د ټولو نه لویه معجزه قرآن مجید باندې د کافرانو د طرف نه د شبهاتو جواب دی. ورسره د پیغمبر علیہ السلام د رسالت او د قرآن مجید نه انکار په وجه د وعید یعنی سزا او د دې په منلو سره بشارت او خوشخبری ده. او په آخر کې بیا یو ځل د انعاماتو په ذکر کولو سره خلکو ته د الله د بندګۍ اختیارولو دعوت ورکړی شوی دی. یا ایها الناس اے خلقو، یا ایها الناس اعبدو، اے خلقو عبادت کوئے ربکم دخل رب، اگر رب خلقکم چتا سے پیدا کریو، الذی خلقکم اگر رب چتا سے پیدا کریو، والذین من قبلکم اگر خلقیم پیدا کری چستاسو نمخ کی دی، یعنی استاسو پلار نکیم پیدا کری، عام مخلوقات پیدا کری. یا ایها الناس کہ عبادتوں کا یعنی خپل پورا طاقت پر مکمل فرمانبرداری دا اللہ کے خرچ کا او دا یری او دا لوی دا مخا دا نافرمانے نے ځان اساتا، یعنی عبادت او کا دا خپل رب. دا اللہ گن صفتون دی او پټول صفتون کے دل تک کے صفت دا رب یہ روڑ دے کے دا حکمت تے چی پا دے کے دا یوی دعوی سرا دلیلم را گئی. دا پا دے آیات کے دا خیار شوی دا چی دا عبادت مستحق اللہ پاک دے، ولی وی زکا چی اللہ دا انسان پرورش کون کے تربیت کون کے ذات تے. دا یو معمولی ساز کی نا کل خیشتا انسان جوڑ کر دلیدلو طاقت ورک سترگی ورکڑی دی، دا اوریدو طاقت ورک وگنے ورکڑی دی، دا سوچ فکر دا پارا زڑے ورکڑی دی. بیا دا بقا او پا دنیا کے دا اسیدو اسباب او وسائل پیدا کری دی. نو بل سوک دا سی نشتا کہ دا ټول ضروریات بولا پورا کی. نو دا عبادت لائق امدق اللہ دے. اس دری ڈلے دا انسانانو دی نو ہر یو ڈلے تا پدے کے زان طریقہ باندے خطاب دے. یا ایوہ الناس اے خلقو، نو کافرانو تا دا دی جملے دا خطاب مانا دا شوا کہ اے کافرانو انسانانو اعبدو ربکم، دخپل رب عبادتو کے مخلوق پرستی پریگ دے توحید اختیار کے. یا ایوہ الناس اعبدو ربکم، اے کافرانو خلقو دا یو اللہ عبادتو کے دا غیر اللہ عبادت پریگ دے، مخلوق پرستی پریگ دے، دا مخلوق پرواہ مکوا، توحید اختیار کے. یا ایوہ الناس اعبدو، اے کافرانو وحدو ربکم، خپل یو رب امنے، وحدو توحید امنے، یو اللہ امنے. اور منافقانو تا چی خطاب شی یا ایوہ الناس اعبدو ربکم، اے منافقانو خلقو نفاق پر ایک دے اخلاص پدان کے پیدا کے. منافقان میں جوڑے گے، مذبذب میں جوڑے گا کہ نہ ادھر کے رہے اور نہ ادھر کے رہے، اس بند نہ جوڑ شی، نہ بد دین شی اور نہ بد سادین شی. اخلاص پدان کے پیدا کا منافقانہ طرز دے پریگ دا.
او عام گناهګارانو مسلمانانو ته چې خطاب شي نو بیا یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے گناهګارو مسلمانانو د گناہ کار پرېږدئ، کامل طاعت تابعداري د الله اختیار کې. او چې کم متقیان بندیان دي نو هغوی ته د خطاب معنی دا شوه یا ایها الناس اتقوا ربکم، اے کامل متقیانو مسلمانانو خپل طاعت او عبادت د رب باندې همیشه ثابت اوسیږئ او په دې طاعت تابعدارۍ کې ترقی حاصله کړئ. دې پورې دریو ډلو ته بلکې څلورو ډلو ته خطاب په مختلف اندازو شو. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے ټولو خلقو عبادت وکړئ د خپل رب. الذي خلقکم، اغا اللہ چه تاسو پیدا کریے، والذین من قبلکم، اغا خلقی پیدا کری چه تاسو نمخ کری. پدے جملہ کی اللہ پاک انسان تا دخپل ځان پا بارکی او دخپل پلار نکو مشرانو پا بارکی دعوت فکر ورکو چه دخپل ځان متعلق او دخپل مشرانو پا بارکی سوچو کا نتوی او ندے مور پلارو نستا وجود نو نو دا اللہ رحمتنا پتا بسرنگ راغلوی چه تو وینا نو اول دا نعمت دا اللہ اومنا چه اللہ دا نش دا پردین را اوشتے شتی اکرلی نو چه موجود اکرلی نو بیا در بانی دا رحمتنو باران کرلی نو اول دنیا تستا راتلل دا ځان له یو عظیم نعمت دی. ته نوې الله شته کړې، خلقکم پیدا یې کړې، شته یې کړې، د نیش د پردې نه راوویستې او شته یې کړې، د نیس نه هست کړې، د عدم نه وجود ته راوستې. نو یوازې ته نه والذین من قبلکم، ستاسو نه مخکې ستاسو پلار نیکې هم پیدا کړي دي، تی پیدا کړلې، یو عظیم نعمت یې درکړ. په دې دنیا کې یو خشته حسین او جمیل شکل یې درکړ، ډېر خشته حسین او جمیل، او بیا دا کائنات ستا تابع کړل، نو تم دا اللہ تابع شا او ته چې دا اللہ تابع کیږي نو په هغه طریقه تابع شا کما طریقه چې تا ته محمد رسول الله خولی ده صلی الله علیه وسلم، دا هغه وفادار امتی جوړ شا. نو کی محمد سے وفاتون تو ہم تیرے ہیں، یہ جہان چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، دا عرص اسلاری. خود غلام مصطفیٰ جوڑ شا صلی اللہ علیہ وسلم، ننگ و غیرت پدان کرا پیدا کا، بے ننگ م جوڑے گا بے غیرت م جوڑے گا، پخپل محمد الرسول اللہ ننگو کا تابدار شا. نو حسین و جمیل شکل درکو، کائنات استا تابع کړل، دا ټول کائنات استا لپاره مزدوران پیدا کړي دي، د دې نه د نفع د اغشتو طاقت یې درکړی دی، قوت یې درکړی دی. ته د خپل عقل فکر نه کار واخله او دا دنیا خپله قابو کې راوله. نو دا دومره احسانات یې چې در باندې کړي دي، نو کم ذات چې تا باندې دومره احسانات کړي دي هغه لایق د دې دی چې ته ورله عبادت وکړه. د هغه په مخ کې عاجزي اختیار کا، تذلل اختیار کا، او د هغه د یری او د عظمت د خاطره د هغه هیڅ قسمه مخالفت او نافرمانی مه کوه.
دلتا اللہ فرمائی خلقکم تاسو پیدا کرے والذین من قبلکم وغا خلقیم پیدا کری چس تاسو نمخ کری والذین من بعدکم ندی ویلی من بعدکم دے ندی ویلی وی پدے کہ یو اشارہ را چہ دا امت اخیری امت تے دین پس بل امت نہ پیدا کی گی ختم نبوت تپک اشارہ را کہ بس نبوت ختم شو او دا اخیری امت تے دا دے امت نرستو ببل امت نہ پیدا کی گی نزکا من بعدکم اونوے من قبلکم ویلی دی تر قیامت پوری نور امتون نرازی لعلکم تتقون شاید چتاسو بچے یعنی دا اللہ دا بندگے اختیار ولنا پس دا مخالفت دا اللہ نہ بچے زانو ساتے نو امید بھی چتاسو بدا جہنم نا پا آخرت کے اور دا گناہونو نا فرمانو نا پا دنیا کے بچے لعلکم تتقون شاید چتاسو بچے یعنی دا اللہ بندگی اختیار کے دا اللہ دا مخالفت و نافرمانے نہ زانو ساتے نو امید دی چتاسو بدا جہنم دا عذاب نہ آخرت کے بچے دا گناہونو و نافرمانو نہ پا دنیا کے بچے لعل مانا شاید امید کی نیشی خو شہنشاہانہ کلام کی چہ دا کم سیز پبارک دا امید کلمہ راشی دا شاید کلمہ راشی دا شاہانو پا کلام کی نو دا اغینا مراد یقینی طور بانے دا اغی کار کے دل وی نو دا اللہ پا کلام کے ہم دا دی کلمے معنی مطلب تحقق دے یقینی والے دے یہ بے شک تب متقی شی تو عبادت دا اللہ کا الذي جعل لكم الارض فراشا دا اللہ غذات تے جعل لكم الارض فراشا جو جوڑا کرے دا دازمک استاسو دا پارا فرش یو اوار میدانی در نجوڑ کرے دی اللہ غذات تے چگر زولے دا استاسو دا پارا ازمک فرش والسماء بناء او اسمانی در لچت جوڑ کرے دی مخ کے آیات کے دا اغی انعاماتو بیان اوشو کہ دا انسان دا ذات سر تعلق ساتی اور دی آیات کے دا اغی انعاماتو بیان دے کہ دا انسان گیر چا پیرا مخ کے رستو سجنو سر تعلق ساتی وان دے آیات کے پا عقیدی دا توحید باندے انفسی دلائل لی کہ دا انسان دا نفس سر تعلق دے اور پدی آیات کے آفاقی دلائل و سرا آفاق دا دنیا اطراف گیر چا پیرا نو دے آفاقی دلائل کے دا طول نمخ کے دزمہ کے پیدائش ذکر دی الذي جعل لكم الارض فراشا اللہ غذات تی چی گرزولی دستاسو دا پارزمہ کا فرش در لجوڑ کری دی نخل اوبو پشانت نرم دا چی ڈوبی گی پکی او نلکا دا کانی دا اس پل سخت را چی دا خپل ضرورت دا پارے کنولم نشی بلکہ دا نرمے و دا سختے پا منز کی جوڑا دا چی انسان پہ قرارے او اسیدل کولی شی او دا خپل ضروریات دا پارے استعمالو لی شی دا ازمکا اوارا تختر فرش لی فراش اوار فرش تختار ومن کو پسکول کی ویری چی زمین گول ہے ازمکا گول نا نو دے دے کہ خودے ہونے چی زمین گول ہے او پسکول کی سینس والا ہوئی چی ازمکا گول نا اوغا گلوب امراتا پسکول کی اخی ہوئی ازمکا دقا سے گنڈس کرے دے قرآن کے اللہ ہوئی اوارا تختدا اور اسکول کی راتا گنڈس کی خولی ہوئی گنڈس کی دے گلوب دے کرنا کرے ارض سوال اداو چزمکا اوارا دا قرآن کی ہوئی چی الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء دا ازمکا فرش دے نو سینس والا چی وطا گول او قرآن
او گلوب وی. نو د دې سوال جواب دا دی چې ځمکه په ظاهري شکل کې په نظر کې یو اواره تخته ښکاري، پلنه او اوږده په نظر راځي. او د قرآن مجید د بیان طریقه دا ده چې په دې کې د عامو خلکو د سوچ فکر او د عقل خیال ساتلی شوی دی. دا چې بیان کیږي چې په هغې باندې هر عالم او امی د ښار اوسېدونکي د بانډې اوسېدونکي ټول پوهېږي. او دا بیان د حقیقت او د واقع مخالف هم نه دی. نو ځمکه په هر شکل کې وي خو په ظاهري نظر کې د عامو خلکو په نظر کې غوړېدلې پلنه اوږده پرته ده. لہذا قرآن شریف د دې دپاره هغه لفظ استعمال که چې په هغې کې د عامو خلکو خیال او لحاظ ساتلی شوی دی او عام خلق په آسانه باندې پوهېږي. اوس که قرآن ویلی چې زمین گول ہے نو بیا به د عوام وی چې دا څنګه گول ده. نو اسې یو پیچیده مسله جوړېده او فایده پکې نه وه. نو د عامو خلکو په نظر چې څنګه اواره ښکاري نو خدای وی اواره تخته ده. الذي جعل لكم الارض فراشا، اللہ غزات تے چزمکے گردولی دستاسو دا پارا فراش فرش، والسماء بناء اسمان استاسو دا پارا چت گردولی دی. نو دا دوین دلیل دا اللہ پاک پا توحید باندے پا دے آیات کی دی چی دا اسمان پیدا کری دی. نو اسمان تے چت ویلی دی. نو دا قرآن دا آیاتوننا دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیثنا دا اسمان وجود ثابت تے. اسمانو نشتا او و اسمانو ندی. قرآنی آیاتنا او احادیث دا پیغمبر علیہ السلام پا دے دلیل لے چی و اسمانو ندی. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اللہ نازل کری دی من السماء دا اسمان دا طرف ماءً اب، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، پس را استلی دی به پدے ابو باندے من الثمرات میوجات رزقا لكم روز استاسو دا پارا. دا پنزم دلیل پدے دعوی باندے چی عبادت دا یو اللہ کا. اللہ دا اسمان دا طرفنا اوبا نازلی، بیا پدے اوبو باندے قسمہ قسم میوے غلے گیاگانے رائستل چی اگر دا انسانان و دا حیوانات و دا پار روزی و گیا. دا انتظام دا باران پا ذریعہ باندے دا صرف اغزاد کئی چی اگر یو دے او کامل قدرت والا دے ہم دا قضات دا عبادت لائق دے دا غزات ستاسو پرورش کئی. نو کم ذات چی دا دمرا لوی نظام دا انسان دا تربیت و پرورش چلی او دا انسان دا روزے اسباب پیدا کئی او دے انسان تا پا دنیا کے دا جند دا لذتن و دا مزو لطف او مزور کئی. نو ہم دا قضات دا عبادت لائق رے. ازمکہ کی چلا سمر چیزون دا انسان دا پیدے دا پارا پیدا کی گی پدے کہ دا انسان کسب او عمل لر دیر کم دخل لے. انسان سو کی ازمکہ واری گوٹ چاری پکیو کی تخم پکیواچی اوز دا تخم پدے ازمکہ کی محفوظ ساتل دا زمیدار کار دے کدا دا اللہ. بیا پدے ازمکہ کی دا زرغونے قوت پیدا کول دا اللہ کار دے. دا دے تخم نا جرل او تیغ راوتل دا اللہ کار دے. بیا دا تیغا برچ راو خطلا دا مضبوطول و پدے کے میوہ پیدا کول دا اللہ کار دے. دے کے دا بلچا سکار نشتا دا خالص دا اللہ پا قدرت بانی کی گی. نو چے انسان دا دے فطری و طبعی تقاضو پورا کول اللہ کئی. نو انسانا دیکھ پل عقل نکار والا فلا تجعلوا للہ اندادا
پس مگر زوی تاسو دا اللہ سر شریکان وانتم تعلمون و تاسو پوئے حال دا دے چی تاسو پدے باندے پوئے چی دا ټول تصرفات بغیر دا اللہ نا بل سوک نشی کولے. نو خلاصہ دا شوا چی پدے آیاتونو کی دا اغا سیز دعوت ورکلی شوی دی چی اغا دا ټولو اسمانی کتابونو او دا تمام پیغمبرانو درا لے گلو اصل مقصد دے یعنی صرف دا یو اللہ عبادت او بندگی کوا او دیتا توحید وی عقیدہ دا توحید اولرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.